السلام علیکم دوستان مینوالو په سوشل میډیا باندې یو ویډیو ډیره زیاته تیزی سره چلیږي چې د یو الګ غلطه ویډیو راغلی ده. یو ښکلی شانتې هلک دی چې هغه سره بدکاري شوې ده او د هغه بدکاري ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ شوې ده. که چېرې تاسو د دغه ښکلي الګ ویډیو په خپلو سترګو باندې کتل غواړئ او بیا د هغه ویډیو نه خوندونه اخیستل غواړئ، زموږ دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ. موږ تاسو سره په دې ویډیو کې هغه ویډیو هم شریکوو. تر اوسه پورې زموږ په چینل کې څوک نه وي، زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، د نشانو څخه مخه وښیئ. زمونږ هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. په سوشل میډیا باندې د یو ښکلي خلک ویډیو ډېره زیاته وایرل شوې ده چې په هغې کې د دغه ښکلي هلک سره غلط کار شوی دی، او بیا د هغه غلط کار ویډیو هم په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده. اول به خلکو لینکونه غوښتل، خو اوس خلکو ویډیو غواړي. که چېرې تاسو دغه ویډیو په خپلو سترګو باندې کتل غواړئ او بیا د هغه ویډیو نورو ملګرو ته هم لیږل غواړئ، نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې خپل د واټساپ نمبر راسین کړئ چې موږ تاسو ته دغه ویډیو په خپله باندې درسین کړو. ځکه چې دغه ویډیو مونږ په یوټیوب باندې نشي اپلوډ کولی، بیا زمونږ یوټیوب ټیم مونږ ته په دې چینل باندې کاپی رایټ کریم راکوي یا څه داسې قسمه کریم راکوي چې په هغې سره زمونږ چینل خرابیږي. دوستانو مهرباني وکړئ، که چېرې تاسو دغه ویډیو کتل غواړئ نو مونږ ته په کمنټ سیکشن کې خپل د واټساپ نمبر راولېږئ. خو همدې سره نه اجازه غواړم، خو تر اوسه پورې زمونږ چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی، زمونږ چینل مخه سبسکرایب کړئ چې دغه نورې ویډیوګانې تاسو سره په اسانۍ سره ملاویږي. وسلام.